یو غزل غزل ما خام شا چرتراش یو غزل غزل ما خام شا چرتراش د شفق د میو جام شا چرتراش او د زړه کور ته میرنا د مینې راوړه د زړه کور ته میرنا د مینې راوړه یو سپوږمې د لبی بام شا چرتراش او یو خمار نشه نشه کیفیت راوړه یو خمار نشه نشه کیفیت راوړه را خواره په هر اندام شا چرتراشه او اخیری شعر دی چې د ژوند غیګله د عمر وصال راوړه د ژوند غیګله د عمر وصال راوړه د ریحان د زړه آرام شا چرتراشه.